ور تاریخ ندی قربان شمع وطنای زد کوم تاریخ دیوان شمع وطنای والګه تا ټول رښتیا ویلي وو پوه شوې او که نه زه دومره تنبل وم چې زه د خپلې ادارې نه بې خبره پاتې شوم نه پوهېږم دا څه حال دی دا ګوره مدیر عزیز ته زنګ ووهه په 2 دقیقو کې باید دلته ځان راورسوي نور نه پوهېږم او که رانغی بیا زه پوهېږم او دی زنګ میزنم صاحب راشي توبه څومره چې د انسانیت نه کار اخلي دونه دا خلک په اوږو سپرېږي بله سلام علیکم مدیر صاحب بله بله خودم هستم صاحب بله جانم رئیس صاحب عاجل خواسته تان مدیر صاحب میایم این عاجل خیریت خواست بله صاحب تیزی که بیاین صاحب رئیس صاحب خواسته تان خدا میرسانم بله خداحافظ رئیس صاحب میایم ځان که نه پوهېږم چې ولې السلام علیکم رئیس ولې دونه ځان وکړو ما ویلی چې په 2 منټو کې ځان راورسوه رئیس صاحب اونمون از که صاحب تلفن آمد ما حرکت کردم آمدم صاحب تمام کارمندار که پرسوال میکنه کجا میری وقت نبود گفتم پیش رئیس صاحب میرم آمدم صاحب در زینه نزدیک بود پایم خطا بخوره او گاه شوه این صاحب خدا رساندم امر کنی صاحب خیرت چی گپ صاحب ته پوهېږي چې ستا په دفتر کې څه تېرېږي تا ته پته ده صاحب چرا چی گپ است تا ته هیڅ پته نشته ستا په دفتر کې رشوت خوري کار شکني د مراجعینو کار نه ترسره کېږي ټوله ورځ ناست یا په موبایل کې گیم دی او یا فیسبوک دی د دفتر څخه بېخبره یې ولې او رئیس صاحب اشتباه میکنین یه هر کس که گفته غلط گفته این بوتان است این تومت است صاحب ما هر دقیقه از کار و دفتر خود با خبر هستم نه کس اختلاس کرده نه رشوت خورده نه دیگه کو بده من نشان بده کی میگه صاحب میگه پاره ما هر دقیقه صاحب از دفتر خود با خبر هستم مدیر صاحب دا ټول کارونه چې ما ویلې دا ستا په وظیفه کې ستا په دفتر کې موجود دي نه صاحب اشتباه کردین خیلی پس بگوین کی است چی ثبوت دارین صاحب بگوین برای من هر کی صاحب هر چیز میگه هر کی از خود دوست و دشمن داره مدیر صاحب چغې مه وهه څه چې ما ویله هغه حقیقت دی ته د خپل ادارې نه د خپلو کارکوونکو نه بېخبره یې او ته وایې چې سند و ثبوت ما سره سند هم شته ثبوت هم شته ویډیو یې هم شته چی میگین صاحب خدا چی میگین صاحب بله څه چې ما ویلې هغه رښتیا دي او که نه یې منې دغه ده ویې ګوره مهرباني دا دی وګوره مهرباني وروره خیرت خو به یې یو ساعت کېږي چې زما سر ته ولاړې ووایې راته خبره وکړه څه کار لرې را سره ګوره وروره بوتل غوندې راته ولاړې خبره کوه چې زه خپله کار لرم مامور صاحب قربان دې شم لږ دې خوله سمه خوازه وه زه غواسې چټي نه یم راغلی عریضه مې په لاس کې وشړېده خو دغه راته امضا که بس کار خلاص دی ګوره وروره امضا خو به درته کوم خو ګوره امضا قلم ته ضرورت لري قلم رنګ ته ضرورت لري او مغز بادام ته ضرورت لري اوس خو پوه شوې که نه بلکل پوه شوم چې پوه شې لږ ذره را سره لاره ونیسه راکړې صاحب او مامور صاحب دا یوه هفته دې داسې وکړولمه خو د لومړۍ ورځې نه به دې ویلي وه چې بس خوله مې خوږه کوئ خو تاسو خلک په نیمه باندې نه پوهېږئ که سرګردانه کړو خو دا نه به دې ویلي وو بابا دغه مې واخله کواړې چې کارونه سر ته ورسېږي را سره دغسې لاره ونیسه او ټول کارونه به دې په یوه ورځ کې خلاص زه پوه شوم په مخه دې ښه سلیم
بله دا ستا همکاران دي څنګه سند و ثبوت دې په خپلو سترګو ولیده؟ بله صاحب دیدم او رئیس صاحب بزرگوار گناه ما چیز این صاحب نفر اعتمادی ماست صاحب تمام همه چیز سر از اعتماد کردم که آدم صادق و پاک است اما امروز صاحب کس پشت سر خنجر میزنه من چی گناه دارم صاحب من میپذیرم صاحب حقتان است صاحب خیر صاحب زیاد صاحب هم یک هفته مرا وقت بدین یک هفته وقت بدین صاحب من تمام این کثافت ها را صاحب پاک میکنم فکر نمیکنم که دیگه کس اختلاس نام رشوت بگیره صاحب صرف یک هفته مرا وقت بدین مدیر صاحب این سلیم من نمیمانم صاحب مدیر صاحب ته خواهش خو میم. سلیم نه پرېږدی ولې خپله د کار وړتیا نه لرې همدغه خلک تا په دغه بستونو کې مقرر کړي دي ستا اعتمادي خلک دي همدغه سره ته لاس لرې پوه شوې او که نه صاحب من خبر یوه هفته نه چې یوه ورځ هم نشم درکولی تا ته وخت درکړم سیکولی پوه صاحب شوې؟ یو هفته اجازه ما ته وخت راکړه صاحب یو هفته زه نشم کولی د دې قسم درته وروسته خورم نه صاحب ځان په بندوم یو نه هفته. خپله دفتر خواهش ولکه کوم په یو هفته وای اجازه ولکه د مدیر صاحب مکتوب ولیکل دی دی بس نه یې منفعت کنه رئیس نه، اشتباه خواهش میکنم کنم صاحب. بچه شم. چداری من زما گناه نشته صاحب وایم زما کړه امر دی له دې وروسته نه غواړم چې ته زما په دې را کې کار وکړې اجازه. یوه ورځ وخت هم نه درکوم ولکه مکتوب یې ولیکم منفعت کړې که نوره په دې اداره کې هېڅ ډول رشوتخوره خاینان ځای نه لري وایم مرزا منفعت وایم منفعت بسم الله بسم الله وایم منفعت بخیر چی هم هست بخیر سایه بخشید کردم من توی همه بخور من بسیار بگی همه بخور چی کردم تره بگی ترسیدی بگی همه بخور من خدا عمر که خیریت خواست چی پس چرا ترسیدی او ګرانه کاش کې یو څه شی به د نور هم پرېښودلی وای پوهېږې چې په دا څو شیبو کې مې څه خاینین رشوتخوري چې وای دا مې ټول له بس نه منفقول او ټول مې شړل خو پرېږده نه ښودم چې ما ټول منفق کړي وای او آدم براستی که تو خواستی بیدار شو بیدار تو یک مامور استی تو به چی با منفکی کس شوله تا بخو پرده تکو بترس که امروز سبا خودت منفک نکنن فهمیدی یا نه؟ یاره زما ګرانه باور وکړه چې تو هم راست میگی